بسم الله الرحمن الرحیم زموږ نن دا پروګرام چې دی دا دا کوم شناختي کارت په بارکه دی چې آیا یو سړی وفات شون او دا هغه کوم شناختي کارت چې دا بل سړی ځان سره خودي شي او کنه استعمالول شي او که استعمالول نه شي رومنه خبره خدادا چې شناختي کارت چې دی نو دا د یو شهري د حکومت پاکستان د شهري امانته ملکیت دے او دا بیسیکلی ورکړې دے نادر نو دا د اغه کس د فوت کېدو نه پست یعنی څنګه چې د اغه نیشنلیټی سیس شي نو د اغه د فوت کېدو سره د ملکیت چې د نو د ختم شي او د ملکیت د نادره ذاتی ملکیت جوړ شي د دې لپاره کله چې یو سره وفات شي نو دا غا شناختي کارت بالکل بل سره ځانسر نشي خو دې د دوه استعمال چي دے اغه قانوني جرم دے او تردی پوری چې د دغه شناختي کارت په خپل قبضه کې ځان سره ساتل او نادرتا د د اوریجنل شناختي کارت واپس نه ورکول دا هم یو جرم دی او په د باندې همم سزا کې دی چې د نادر قانون لاندې تقریبا شپږ میاشتې دی چې سزا چې دا ورکړي کیږي نو ضروری ده دا, دا چې هر کله یو سړی وفادشي نو د اغه د فوت کېدونه شپې تورزو کې دنده دنه د اغه چې کم کومیشناختی کارت نو دی نوغد د نادر راجستار سره فوري جمع کړي جمع دي کی او داغه استعمال خو ډېر غټ جرم دی هغه د ځان سر مېګي پدې چې د ملکیت د نادر ډپارټمنټ دی اوم دغه رنګي کهار کلا 100 لاره باندې رواني او 100 تا شناختی کارت ملاو شو د یو کس شناختی کارت وی او تاسو وګورئ چې دا شناختی کارت چې د اوریجنل دی نو پکار دا دغه خپل مالک تا د امانت چ دي د ورورسي کی او د یو ذمہ دار شهري پیسېات باندي چې هر کله شناختي کارت د تملو شو نو نږدې کوم چې پوسټ باکس ته نو هغه کې دی واچي یا پوسټ آفیس ته دی یو سي او هغه ته د هاندور کی نو په هغه باندې چونکه شناختي کارت باندي د خپل مالک مکمل پتا او دغه درجه وی نو دا به د رییسه سره خپل مالک ته ورسي او د حکومت پاکستان یو ځمادار شهري پيسياد باندې به مونږه تاسو د خپل فرایز دي هغه به په صحیح طریقے سره سره ځواب